Carbon dioxide is ماته نشته پته او دروغ چاته نه وایي دا شل زده کوي چې سني درځي ووایي مال نه راځي. Very good. Sir, मेरा question ये है कि while selecting our research topic, should we prefer the trend or potential and why, sir? چې وړوکی وي Yes, sir. نو نیا به درته وي خپل ځان وپېژنه وی به درته Yes, sir. دا ځان پېژندل خپل نوم او اډرس نه دا بیسیکلي خپل اپټیچیوډ دی. ته په میتھمیټیکل ساینسز کې ښایي پکار دی چې ستا پروجیکټ میتھمیټیکل ساینسز کې ته په کیمیکل ساینسز کې ښایي پکار دی چې ستا ټاپک هغې سره ریلیټډ وي. ته په فزیکس کې کلاسیکل فزیکس کې تکړه کلاسیکل فزیکس کې پروجیکټ وکړه. ته په ماډرن فزیکس کې تکړه ماډرن سایډ ته پروجیکټ وکړه. چې د دې چرم دا مطلب نه دی چې ته بل څه نشي کولی خو چې چېرته ستا اپټیچیوډ ستا ذهني آهنګي نو ته چې په لار هم روان یې خپل ساینس او د پروجیکټ مطابق سوچ کوې او چې کله د خپل طبیعت خلاف یو پروجیکټ وایي هغه په تا باندې بوجي هغه ته وکړی شي ناکامي نه خو ډېر محنت پکې بیا پکاري. نو ښه دا ده چې سړی خپل اپټیچیوډ جج کړي چې د پروجیکټ شروع کولو نه مخکې ته به ایکسپریمنټل ساینسز کې ښایي پکار دی چې ته ایکسپریمنټ واخلې که ته تیوریټیکل ساینسز کې ښایي نو تیوري طرف ته لاړ شه نو سوچ په خپله وکړې چې ستا ذهن کم طرف ته زیات اټریکټډ دی. The research based work داسې مې کو چې هغې دپاره فایدهمند ورته ښکاري او پکې انویسټمنټ وکړي. یو سړی دی او هغه وایي چې زه په قدرتي قتلونو کې ډېرې پیسې ګټم زه په پټي کې کار څه نه کوم. هغه ته څنګه پوهیږي ګوره یو سړی دی هغه لینډ مافیا دی او زه ځمکې قبضه کوم ما ته ورته سترنس یم نه وبېټ دی هغه تا ته پاګل نه وایي. د بیسټ تھنګ دا دی چې ته په خپله څه کولی شې هغه وکړه خپل ایفورټ وکړه که څوک کنوینس کول غواړي کېدی شي زما نالایکي وه چې ما خلک کنوینس نه کړو ته زما نه تکړه او ته خلک کنوینس کړي زما چرم ډسکریج کول مطلب نه دی خو خپل کار د دې وجې مه پرېږدئ چې ګنې زما وطن کې دا مسلې دي دا وطن چې دی دا ټول یونیورس ستا دی دا په کوم کتاب کې راغلی دي چې د امریکې به 52 سټیټ او افغانستان به وکړي استرالیا به بریاعظم او سویټزرلینډ به وکړي دا د دې خلکو قومونو محنتونه کړي دي او په خپله خوښې ځان له په کائناتو کې کرښې راښکلي دي په ځمکې کرښې راښکلي دي چې دا وطن زما دی او دا د ده دی دا خو د قرآن فیصله نه ده یا د خدای پاک د طرفه خو نه ده. نو انساني ذهن چې دی دا ډېر آوټسټینډینګ دی کېدی شي ته کامیاب شي او ته دا خلک کنوینس کړي چرې زما ډسکریج کول مطلب نه دی خو زما غرض دا دی چې د دې وجې خپل کار مه پرېږدئ چې ګنې دا ماحول داسې نه دی وکړئ سټرګل and you will be benefited for that and it is guaranteed چې ما ته ګټه کړې ده نو هر څوک به چې هېچا پروا مې چرې نه ده کړې او بیا هم زه ګټه کوي نو تاسو به خامخا ګټه کوئ خو محنت وکړئ ریوارډ به خدای به محنت درکړي ٹھیک شو. ها If I could convey, he wants to say چې داسې موږ کم غلطیانې ونه کړې چې موږ ته ریسرچ سپروایزر موږ دا ریسرچ ریجیکټ کړي ګایډنس پکار دی. سیلف کنټرډکشن چې په یو جمله کې ته یو څه وایې او په بله کې ته د هغې الټه وایې د دې مطلب دا دی چې تا ډو سره پوهېږي نه. سیلف کنټرډکشن یو بیسس دی. progressional or sequential description. When you are writing something, you are writing it for the reader. You are writing it for the reader. And if the reader stop listening you or reading you after 5 minutes or 3 minutes, then your writing is not successful. So there must be a progressional and sequential manner in your thesis. Whatever you say, the reader should increase the reader's appetite, ishtiha, for reading the next. And if you can't take your reader with you, you are losing your audience. Examiner will not like to read that. There must be a sequence in your story.
كتوه چې ګورمنټ کالج او پېښور یونیورسيټي او کابل او تورخم نه وو دا لیونه او کتوه چې د ګورمنټ کالج تر راغلم نو په پېښور یونیورسيټي باندې لاړم تورخم واړی ته تورخم کې مې ګاډي واغس کابل ته لاړم نو دې کې سیکوینس دی نو your story must be sequential. I mostly read thesis of many students and there are usually no sequence there, but it's the responsibility of the teacher, the relevant supervisor, to guide his or her students accordingly. That if this sentence can be changed like this, its meaning will be more understandable, more visible, right? So, thirdly, you can do your work with simple optical microscope and you use transmission electron microscope. You are wasting the resources. If your question can be answered with optical microscope, then why use the highly sophisticated equipment without any reason? If a reason is there, then not using it is a crime. But if there is no reason, then using it is a crime. So what you achieve at the minimum cost, the best result should be the aim of the researcher. अच्छा सर द सर ठीक कोम खबर कई if he allows me करना Yes, sir. नो सर मतलब दा दे چې تاسو چې ریسرچ کوي دا بیسیکلی ټول ارګومنټیټیوز دي देखिए फर्स्ट प्रीमिस सेकंड प्रीमिस और कंक्लूजन साझा है पकार त چې टीचर्स तاسو دا اوخی کدی کې یو پریمس هم یو زه هم غلطی رااله نو تاسو کنټرډکشنز پیدا کیږي تضادات پیدا کیږي تاسو ریزلټ به خراب راځي am I right sir Yes, instead of wasting many years on preparing your publication in manuscript for sending, spend more time in the lab to get the most reliable and repeatable result. It will make your job easier. So sure pe nahi, our result mere forthcome and sensitive. Two things, measurable and reproducible. Flower is beautiful. In my eyes, that particular flower is beautiful. But in somebody else's eyes, another flower is more beautiful. Because the beautifulness cannot be measured. It is not science. But something is 1 kg. Something is 1 kg. If it is made in Africa, if it's made in Peshawar, it will be 1 kg. So it is measurable and it is reproducible. So mass is a scientific quantity, a scientific parameter. But flower beauty is not a scientific parameter. So when you do science, it must be reproducible. If anyone does it, he or she should get the same results. Yes,